په ننګرهار کې د ملي امنیت ریاست په هڅو د یو قمندان په ګډون یو لسنه وسلوال طالبان د خپلو وسلو سره د سولې بهیر سره یو ځای شول او له مخالفت څخه لاس په سر شول. په سپاره شوو وسلو کې لس میله کلاشینکوب، یو میل راکټ اندر شامل دي. سولې بهیر سره یو ځای شوو وسلوالو طالبان وویل چې دوی د ننګرهار ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې د حکومت پر وړاندې جنګېدل او په لارو او سړکونو کې مینونو ته چاودنې ورکولې. دوی ویل چې په دې وروستیو کې پر دې پوه شول چې وسلې او پیسې ورته له پاکستان راځي او د پردیو په اشاره خپل هیواد او خلکو ته زیانونه او تلفات اړوي. نو له همدې عملی له مخالفت څخه لاس واخیست. دوی پر ټولو مخالفینو غږ وکړ چې سولې بهیر سره یو ځای شي او د خپل هیواد په جوړولو کې ونډه واخلي.